تاسو دا ادا زما ډیره زیاته خوښه شوه چې تاسو د دې کلی کچیری افتتاح د دې نه کوئ چې مخکې کلی کچیری کې کم زن سره کمیټمنټ شوی نه دی پوره شوی نو تاسو یو خاموش احتجاج کوئ نو ما اصل کې چې تاسو کله انونس کوم وی چې یاره ونشي خو دا ادا مې خوښه شوه خیر دا دې په ریکارډ راشي نو ډیر ښایسته طریقې سره تاسو خپل امپریشنز موږ ته راکړل او زه دا بھرپور طریقې سره اخلم زما تاسو سره وعده ده کمیټمنټ دی تاسو چونکې باشعوره زمونږ درنې خوریانې او میاندې زه به تاسو سره درې خبرې کوم هغې نه پس تاسو د احتجاج ختم کړئ موږ به کلی کچیری شروع کړو زما تاسو سره کمیټمنټ نه وعده ده چې کوم سیزونه زما د ضلعي افسرانو د ایجوکیشن افسر موږ سره شته د هیلث سټاډي او سوشل ویلفیئر یا د ډیپټي کمشنر د جورسډکشن او د کمپیټنس وي زما وعده ده هغه تاسو سره په عین موقع باندې موږ فلفل کوو یو دویمه چې کوم سیزونه د ضلعي جورسډکشن نه بهر دي صوبې سره به تعلق لري فنډ سره به تعلق وي فاینانس ډپارټمنټ سره به تعلق وي پلاننګ ډپارټمنټ سره به تعلق وي زما تاسو سره دویم وعده ده د کمیټمنټ نه کوو وعده کوو دویم وعده دا ده چې هغه به زه ستاسو نوم سره هغوی ته رسومه او د هغې اواز به تاسو هم ورئ چې ورته ورسېده نو دې ګزارش سره چې انشاءالله ستاسو کم دغه د پاوی عمل کیږي سو ورسې خپل ځای ته لکه ما ته زه صرف یو مثال در کوم پرون ما سره مونږ ایکولی کچهری کوله هغې کې یو کس ماته وی چې ماله یو کیلومیټر روډ جوړ کړي یو نیمه میاشت کې دا چې کم مخکې مونږ سره فنډ موجود دی د دې آلریډي فار د لاسټ ون اینڈ هاف ایئر کمیټمنټ شوی دی نو هغه په یو نیم کال کې نه کیږي ما سره کمیټمنټ وکړو چې نیکسټ ایئر کې باته کوم نو تاسو چې په دې باندې صرف پوی وی زما وعده شو تاسو سره څومره چې انشاءالله دلته نن مونږ خبرې کوو ستاسو هر یو عرض هر یو سوال هر یو رائے به مونږ اورو او هغه به مونږ داسې اخلو چې دا زمونږ د طرف نه د عوامو د طرف نه مونږ دپاره یو حکم دی انشاءالله.